دو کارونه وکړه الله به هم در سره مینه کوي او مخلوق به هم در سره مینه کوي. مشکات شریف کې حدیث دی و یو کس نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته راغی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته عرض وکړ یا رسول الله دلني على عمل اذا انا عملته احبني الله واحبني الناس. یا رسول الله ما ته داسې عمل وښیه چې ما سره الله مینه وکړي او مخلوق هم را سره مینه وکړي. نن سبا هر سړی په دې کې لګېدلی دی، وایي ما ته وظیفه راکړه، ما ته تعویض وکړه، فلانکی را سره محبت وکړي او فلانکی را سره محبت وکړي. راشه په دې حدیث باندې عمل وکړه چې الله هم در سره مینه وکړي او مخلوق هم در سره مینه وکړي. نبی علیه الصلوۃ والسلام ورته وفرمیل ازهد فی الدنیا یحبک الله. وی دنیا نه بېرغبتي اختیار کا، دنیا سره مینه مه کوه، آخرت سره مینه وکړه، آخرت طرف ته متوجه شه، الله به در سره مینه وکړي. وزد فیما ایدی الناس یحبک الناس. د خلکو په لاسونو کې کوم مال دولت دی، کومې عهدې دي، هغې طرف ته رغبت مه کوه، هغې طرف ته شوق مه کوه، هغې طرف ته مه ګوره خلک په در سره مینه او محبت وکړي. نو که ته غواړې چې ما سره الله مینه وکړي او مخلوق را سره مینه وکړي، نو دوه کارونه به کوي. دنیا سره مینه مه کوه، آخرت طرف متوجه شه، آخرت سره مینه کوه. دویم خلکو سره کوم مال دولت دی، کومې عهدې دي، هغې طرف ته مه ګوره، هغې کې رغبت مه کوه، خلک په در سره مینه وکړي.